بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. هر کله ستړي مشي درته وایم خبریز ماښام کې امید لرم چې ورځ به ښه تېره شوې وي او دغه مازدیګر ټایم دی او په دغه ټایم کې به ښه ښایسته ټولو چای هر څه بندوبست کړي او ناست وي د خبریز ماښام ته. همیشه زموږ کوشش دغه وي چې په دغه پروګرام کې موږ نه څومره کیږي د زنانه د رایټس حوالې سره خبرې وکړو یا د هغوی ته چې کوم رایټس میلاو شوي وي هغه په لا باندې وي که هغه اسلام پوینټ آف ویو باندې نو موږ ورته ورکړو. خو خیبر نیټورک چې څومره هم کوشش کړی هغه الحمدلله پوره شوی دی خو هغې باوجود هم په سوسایټي کې که موږ وګورو زموږ هم دغه شانتې کې واړه واړه کیسونه اوس هم پاتې دي او دغه کیسې پکې راځي چې زنانه ته اوسه پورې هم د هغوی حق صحیح نه دی میلاو شوی. یو نیم ځای کې ورته میلاو شي ټول ځایونه کې ورته نه میلاویږي. پروګرام حواله هم دغه ده چې د زنانه هراسمنټ هغوی سره کیږي. ډېر کیسونه زموږ ایون که موږ د لویو خبرو وکړو که موږ د وړو خبرو وکړو نو نن سبا په سوسایټي کې هر دویم دریم سره همدغه کیس کیږي د هراسمنټ د هغوی رایټس حوالې سره هم ورسره کیسونه کیږي. ټول نه پهله خو زه وایم چې یو مین خبره زموږ په دماغو کې ده یا زموږ هغه مشران یو شي زموږ ته خدای بس د زنانه څه رایټس دي همدغه د جایداد کې حصه ورته ورکړه د هغوی صحیح ایجوکیشن وکړه بس. آیا هغې نه علاوه دغه دوو خبرو نه علاوه زموږ سوسایټي کې د وومن رایټس څه دي که نن موږ خبره کوو نو موږ سره په دغه هکله باندې هماغه خاموشي به موږ پاتې شو ځکه چې موږ به وایو یار موږ سره د دې نه دویمه خبره نشته. پهلنی ایجوکیشن راځي دویم ورسره همدغه راځي چې د هغوی جایداد کې حصه ورکړي بلکې د هغې نه علاوه که موږ وګورو وومن رایټس ډېر زیات خبرې دي که هغه د وړو طرف نه دي که هغه د مور او پلار سایډ نه دي که هغه د خرګنې طرف نه دي د هر یو طرف نه. دې سره سره که موږ د هراسمنټ خبره کوو د هراسمنټ هم زموږ سوسایټي کې هر دویمه درېیمه کیسه راځي هر ډفرنټ فیلډ کې وي. موږ وایو چې کله یو فیملی سره زنانه ځي یا یو ورکوټی رور یا خور یا بل څوک ورسره ځي نو هغه فیمیل سیف وي بلکې سوسایټي کې یوازې فیمیل نشي سروایو کولی. دا زموږ سوسایټي په وجه باندې یا که موږ خبرو کو زموږ سوسایټي کې یو دوه درې هغه شان خلک وي چې هغې په وجه باندې بالکل فیمیل نشي تیرولی وخت. نننۍ ورځ باندې که زه خبره کوم نو موږ سره په دې هکله باندې به خبرې هم کوي. معصومه میر د موږ سره ایډوکیټ او که موږ خبرو کو زموږ د خیبر نیټورک یو ورکوټې شان هغه حصه هم پاتې شوې ده موږ سره زیات پروګرامونه هم کړي دي. دې نه علاوه که موږ د هغې خبره کوو سوشل اکټیویسټ هم ده زنانه دپاره هر ځای کې هغې غږ کړی دی اواز اوچت کړی دی او بیا په هغې باندې چې کوم کیسونه هغوی ته ریسیو شوي یا هغوی ته کتلي شوي دي نو هغه کیسونه سورټ آوټ کړي دي. په دې هکله به هم ورسره خبرې کوم معصومه میر ایډوکیټ سره او پهله خو دعا سلام ور هغې نه پس زموږ چې کوم ښایسته شیف دی هغوی سره به هم خبرې کوو چې نن به څه جوړوي. السلام علیکم معصومه میر. وعلیکم السلام رضیه. تھینک یو سو مچ. تاسو هم ډېره مننه. ونس اگین خیبر ٹی وی دا زما بالکل فیملی بشان دی اور ونس اگین مجھے انوائٹ کیا تو بہت بہت شکریہ آپ کا. ډېره مننه. معصومه میر ته شروع کې ما ویلي و چې پښتو وي خیر دی چېرته کې ونښنم نو زه به ډایرکټ سویچ کوم په اردو کې نه دغه کېږي خیر دی. این علاوه که موږ خبرې وکړو په دې پروګرام کې نه به زه یوازې یم نه به ما سره میلمنې یوازې بلکې نوشیروان بھائی دی. نوشیروان بھائی سره دعا سلام کو ورته پوسټ نه کوو چې نن دومره خوږه میلمنه راغلې ده هغوی دپاره څه جوړوي او بلکې زموږ خیبر نیټورک فیملی دپاره څه جوړوي. السلام علیکم نوشیروان بھائی. وعلیکم السلام. څنګه تاسو ښه؟ الحمدلله په خیر راغلی. طبیعت هم څنګه دی؟ مهرباني شکر الحمدلله. نوشیروان بھائی څه سپیشل دی ځکه چې ګرینري خو ما ته ښکاري چې کچھ سپیشل ہوگا. نن جی مٹن چام کا فرائی کو اها دا جی ماغشته جیسے او سره موږ ویجیټیبل سموسا جوړو. واو مطلب هماغه چې څوک په ډایټ دي که نه هغوی دپاره پلس پوینټ دی چې هغه وکړي. ښه د نوشیروان بھائی زه یم چې تاسو شروعات کوئ کلمې نه دغه وکړئ او بس هغې نه پس ته به بیا تپوس کوم چې څه سم ایډ کړي دي خو پلیز همیشه نوشیروان بھائی ته نوشیروان بھائی ریسیپي آرام سره ښایي پهله زما په مایند کې راشي بیا زموږ کتونکو ته راشي. میلمنې طرف ته راځم. میلمنې نه به ټول نه پهله دا تپوس کوم چې دغه فیلډ ته که موږ وګورو زنانه شته پکې خو هغه شانتې کې موږ ته اکاؤنټس که موږ وګورو ډېر کم دي ایز کمپیر ټو میل زیات دي پکې. یو خو دا راته وایي چې خپل ویشو مو دغه فیلډ ته او که نه چا ویلي و چې بس سبا یا بله ورځ به چې لوی شي نو بیا به دا جوړېږي لایر یا دغه فیلډ ته ځکه چې ویش وي که نه خاندان کې ټول نه پهله مور او پلار دغه خواهشات وي نو هغه څه و که نه
بالکل بالکل دا خو زما فادر ډیر زیات ویش وکنه مطلب ډیر زیات هغه چایلډ هوډ کې واړو زما فادر همیشه ماته وی چې کې ته ډیر زیات آرګیو کوي ډیر زیات یعنی ته ډیر زیات یعنی گڈ اسپیکر ہے نا تو تمہارے لیے جو ہے وہ یہ فیلڈ جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو سکتی ہے. بٹ آئی جوائنڈ دا لیگل فیلڈ ویری لیٹر یعنی ناٹ ان دا آفٹر مائی ایجوکیشنل کریئر. مطلب میں نے ڈبل ماسٹرس کیا پہلے پشاور یونیورسٹی سے. تو میری جو گرومنگ اور جو وہ کہتے ہیں ایک لیڈرشپ کوالٹیز اور کانفیڈنس بلڈنگ آغا چدے پیښور یونیورسٹی نے ڈیولپ شوی دی دا زما ډپارټمنټ نے ڈیولپ زموږ ټیچرز ډیر زیات کمپیټنټ او بیا هغه نه مطلب ما خپل ایجوکیشن نه بعد ما خپل پروفیشنل کریئر سٹارٹ کړی اور پھر دستا یہ خبر دیکھا نا کہ نہیں بس ایسے ہی آگے یا جو یہ میں کہتی ہوں کہ ایک سوچ کی بات ہوتی ہے ایک احساس کی بات ہوتی ہے نا ما دا فیل کړی دا سوسائٹی کے کہنا ہرٹ ہے او دا زما بچپن نہ دا زما ډیر زیات اوور سینسٹیو کرا. تو میں یہ فیل کرتی تھی کہ مطلب ہمارے یہاں پہ جو ہے وہ لڑکیوں کو بہت زیادہ ایک وہ سیکنڈ یا کہتے ہیں لوور سٹیزن کا درجہ دیا جاتا ہے نا. گھروں میں بھی بیٹوں کو زیادہ اہمیت دی جاتی ہے بیٹیوں کو کم دی جاتی ہے. اس کے علاوہ بھی جو ہے وہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ایجوکیشن کے معاملے میں لڑکوں پہ زیادہ پیسہ خرچ کیا جاتا ہے بیٹیوں پہ کم کیا جاتا ہے کہ بس زر بس دا بی اے کی یا ایف اے کی بس دے وعدہ بہو کما بس دا لاڑ پشی اخپل کور تا بزی اخپل فیملی جوڑی. یہ کانسیپٹ مجھے بالکل مطلب میری سمجھ سے باہر تھا نا. مطلب مادہ سوچ کری دے زمانہ کے لڑکیوں کو بھی اسی طرح ایکولی وہ ہونا چاہیے اسٹرانگ ہونا چاہیے تعلیم کے معاملے میں اور ایک معاشی طور پر بھی ہر لحاظ سے. تو اس کے لیے ایجوکیشن بہت زیادہ ضروری تھی. تو جب میں یہ چیزیں دیکھتی رہی پھر اور چیزیں جب ہم لوگ بڑے ہوتے جاتے ہیں اپنی فیملی میں سرکلز میں دیکھتے ہیں کہ چھوٹے چھوٹے مسائل ہوتے ہیں جہاں پہ عورتیں جس سے گزر رہی ہوتی ہیں. تو میرے اندر یہ ایک بچپن سے احساس تھا کہ مطلب کچھ میں میرے ایسے قابل ہو جاؤں کہ میں تھوڑا بہت اپنا ایک حصہ ڈال سکوں یا میں عورتوں کی کوئی مدد کر سکوں کسی نہ کسی طریقے سے. تو میں نے ماسٹرز بھی کر لیا ڈبل ماسٹرز. اس کے بعد میں نے ایل ایل بی ماسٹرز ما دا آئی آر کی کڑے ہو پیښور یونیورسٹی نہ آئی آر ڈپارٹمنٹ نہ بیا مدینہ بعد ایجوکیشن کے ماسٹرز کڑے ہوگا نا. پھر دین بعد ما خپل زما کریئر اسٹارٹ شوی ہوگا نیشنل انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے. دین بعد کافی سالوں بعد پھر دین آئی ڈیڈ ایل ایل بی. اور ایل ایل بی میں جب میں نے جس سوچ کے تحت کیا کہ نہیں میں نے آنا ہے تو میں نے ویمن رائٹس کے اوپر ہی کام کرنا ہے. تو دا زما سوچ زما ذہن کې او په دغه فیلډ ته چې راځئ ډیفینیټلی کومه ایجوکیشن حواله سره خبره کوو کنه که زه بینګ ا سټوډنټ خپل ځان یاد کوم نو زه که یو فیلډ ته زم ماته به ډیر مشکلات فیس کیږي چاہے هغه سبق په لحاظ سره وي چاہے آنا جانا وي. دغه فیلډ ته چې تاسو کله لاړئ نو څه داسې مشکلات وو او بیا هغه مشکلات څنګه سارټ آوټ کړ په بیک بون باندې څه وو تاسو سره او دا ہو مطلب دا صدیقہ دا کامن پرابلم دی کا نا کہ ہر فیمیل شدہ آغا جب پرابلم فیس کی آغا کامن دی یعنی گھر سے لے کر جب وہ گھر سے شروع ہوتی ہے اور باہر آتی ہے پروفیشنل فیلڈ میں تو اس کو جگہ جگہ ہرڈلز کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن اگر آپ خود کانفیڈنٹ ہو اور اگر لکیلی آپ کے پیرنٹس آپ کے اسپیشلی میل جو آپ کے بھائی ہو گئے یا آپ کے فادر ہو گئے باپ کا کردار بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے تو وہ اگر آپ کے ساتھ ایک پیچھے بیک بون کے طور پر کھڑے رہے نا تو میرے خیال سے کسی لڑکی کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ باہر اپنا آئے جو جس فیلڈ کو بھی چاہے لا ضروری نہیں ہے وہ جس فیلڈ میں آئے ایک رسپیکٹفلی اگر وہ اس کو اسٹارٹ کرنا چاہے ارننگ کرنا چاہے پڑھنا چاہے ہائر اسٹڈیز کرنا چاہے تو وہ کر سکتی ہے. لیکن چیلنجز تو بہت زیادہ ہوتے ہیں بہت زیادہ. بالکل دیکھیں معصومہ میم کوم خبرو کو څنګه چې تاسو چراغ هغوی د خپل پلار هغه ویناګانې همدغه کړي چې آرګیو ورسره کوي نو ډیفینیټلی هغه مشرانو به همدغه ویل چې ته به وکیله جوړې. بالکل جی هغه دی خو فیملی کې بل څوک هم دغه فیلډ کې دي که نه صرف تاسو فی الحال دغه زما فیملی کې بل څوک هم لایر نشته او زه خپل یعنی فرسٹ کزنس کې او زما خیال د سیکنڈ کزنس کې زه اونلی د فیمیل لایر. اور یہ ہے کہ اور میں نے بہت کم ٹائم میں جس طریقے سے جن چیزوں کو میں نے سلیکٹ کیا بالکل جو میم په دغه شان دیوانی به نورې هم خبرې کوم هراسمنټ هم دغه نور کیسونه چې زموږ سوسایټي کې روان دي خو تاسو موږ سره اوس صحیح چرته ځئ مور کوټې شان دمه کوو
کله یو ځل بیا خبریز ماښام کې اور مونږه خبره کوله میم ویل چې زه په خپل خاندان کې ایون هغه فرست کزنز دي او که سیکنډ کزنز دي هغې کې ډومبنۍ وکیله یم میم کله د خپل کور یا د خپل دا کور چې کوم کیسونه هغه هم سارټ آوټ کړي او که نه ځکه چې بیا خو به دواړه طرف ته کزنې درته به وي چې دا ماته وکړي دا ماته دا چې دی که نه دا گھر کی مرغی دال برابر والا حساب دی نا ہر طرف کې تاسو ګوري لیکن او جی ما کړی ہو لیکن زیادہ تر هغه پراپرٹی ایشوز ډېر زیات ہو هغه مطلب سول کیسز ہو لیکن یہ ہے کہ میں زیادہ جو ویلکم کرتی ہوں یا انکریج کرتی ہوں مجھے خوشی بھی ہوتی ہے کہ فیمیل پرابلم سے ریلیٹڈ کوئی ہو جیسے کوئی کسی کا سائبر کرائم کا کوئی ایشو ہو گیا کوئی فیملی کیس ہو گیا یا کوئی انہیریٹنس کا کوئی ہو گیا تو مجھے وہ زیادہ میم شروعات کوم کیسونو باندې خبره کوئ تاسو پهلنې کم داسې کیس و چې هغه تاسو کړی او بیا ځکه چې فیمیل رایټس لپاره تاسو ډېر کار کړی دی مونږ کتلی دي ایون چې څومره کیسز تاسو سارټ آوټ کړي دي نو زه یم چې ښه آرام سره شوي دي او بیا هغوی ته خپل رایټس هم ملو څومره داسې کیسز راغلي وو او هغوی سلوشن آیا شوی دی او بیا کم بیس باندې و جی جی دا بالکل داسې وکړی چې زما ټارګېټ هم دا یو که نه ما سره ډېر زیات هغه فیملی کیسز ډېر زیات راغلي وو که نه لیکن زما د خپل داسې سوچ هم دا و چې مونږ زیات نه زیات هغه فیمیل نه فیسیلیٹیٹ بہو کا نا کیونکہ سم ٹائمز اس میں ان کو بچوں کی کسٹڈی کا معاملہ ہوتا ہے یا سم ٹائمز ان کا مینٹیننس کا خرچے کا نفقے کا مسئلہ ہوتا ہے تو میری ہمیشہ یہ کوشش ہوئی کہ اس طریقے سے معاملہ سارٹ آؤٹ ہو جائے کہ فیمیلز کو زیادہ سے زیادہ ریلیف مل سکے اور یہ مجھے کر کے بہت زیادہ ایک خوشی بھی ملتی تھی کیونکہ موسٹلی انفارچونیٹلی دا زمونگ سوسائٹی کے فیمیلز اکنامکلی امپاور نشتا مطلب ان میں جو ہے فائنینشیل مسائل بہت زیادہ ہیں کیونکہ ان کی مسئلہ یہ ہے کہ ان کی ایجوکیشن اتنی کم ہوتی ہے اگر آپ موسٹلی اب رورل ایریاز میں دیکھیں زمونگ چداغا دیہاتی علاقے چدیگا نا التا ڈیر زیادہ ایشوز دے فیمیلز کی ایجوکیشن نہیں ہے ایون انہیں بیسک ایجوکیشن میٹرک تک کی بھی نہیں کی تو اس کی اگر وہ نہیں ہے تو وہ کس طرح سے اپنے آپ کو معاشی طور پر مضبوط کر سکیں گے تو یہ چیزیں اصل مسئلہ ہی یہی سارا ہے جی میم کوٹ کے کمونگا گورو ایون زیاتر مونگا میل کتلی دی گنج ما شروع کې ویلا خو په هغه کې کوم د زنانه کې سونو بیا خبره کوو نو زنانه میل سره زم چې هغه شانت کې ډسکشن نشي کولای چې څنګه فیمیل سره کوي نو فیمیل څومره کیټګری کې پکاره چلته کې هغه خو یو زم چې یو سیټ ورته پراپر یو لانګ دغه رومز یا هغه شانت کې یو سیټ ورته پرووایډ شي چې هر یو زنانه ته فیسیلیټیټ شي او فیسیلیټیټ څنګه کول پکار دي کاغه مونږ خپل ځان نه شروعات کو یا زموږ گورنمنٹ سائڈ نه شروعات کو څنګه فیسیلیټیټ پکار دي لایر ته پکار دي اچھا داس دی کنه د ډیر زیات امپورټنٹ کوېسچن دا کنه دی کې داس دی اگر تاسو گورنمنٹ سائڈ نه اگر تاسو کې مطلب گورنمنٹ دا دومره چینلز او فورمز پرووائڈ کړي کہ مطلب اس کے تھرو آپ جو ہے قانون تک اپنی رسائی حاصل کر سکتے ہیں فار ایگزامپل اگر تاسو سب مسئلہ ہو مطلب کے پی گورنمنٹ آغا یہ شروع کرا کو دمرا ٹائم ہو شو اگر دیر زیادہ سکسیسفل روان دے دا اومبس پرسن آفس کے پی گورنمنٹ نے سٹارٹ کیا تو اس میں یہ ہوا کہ زیادہ تر عورتوں کو جو ان کے وراثت کے مسائل تھے ان کے انہیریٹنس کے تھے ان کے فیملی کے مسائل تھے تو ان کو وہ ایک ڈائریکٹ فورم مل گیا کہ وہاں پہ یا ہیرسمنٹ کے تھے تو ان کو جب یہ ایک فورم مل گیا انہوں نے ڈائریکٹ اپنی شکایت وہاں تک پہنچائی وہاں جو لیگل ڈیسک ہے پرو بونو لائرز جو ہیں وہ ان کو جو ہے بہت ہی اچھے طریقے سے پراپر سسٹمیٹک طریقے سے ان کو سپورٹ کرتے ہیں اس کے علاوہ جو ہے وہ ویمن کمیشن بھی جو ہے وہ بنا ہوا ہے کے پی میں یا پورے آل اوور کنٹری میں وہ بنا ہوا ہے تو وہاں پر بھی خواتین سے ریلیٹڈ جو مسائل ہیں وہ لائے جاتے ہیں اور پھر اور اس کے علاوہ بھی جو ہے کافی سوشل میڈیا ڈیر زیادہ دے کے مطلب ایکٹیو رول پلے کرے دے یعنی اگر سا پرابلم دی التا ٹول فیس بک کے یا ٹول ویب سائٹس کے کانٹیکٹ نمبرز ہم دے آپ فیمیلز لائر کو اپروچ بھی کر سکتے ہیں تو اب تو عورتوں کے لیے بہت آسان ہو گیا ہے وہ گھر بیٹھ کے اپنے ایون ہیلپ لائن بھی ہے دا بولو ہیلپ لائن ہم لانچ ہوئے ہو تو اب وہاں پہ کانٹیکٹ نمبرز ہیں ہیلپ لائن ہیں ای میلز ہیں آپ وہاں پہ وہ کر کے آپ فیمیل لائرس کو اپروچ کر سکتے ہیں اپنے مسائل کے لیے
تو اب وہ زمانہ نہیں رہا کہ پہلے یہ کہا جاتا تھا کہ ہم کورٹ کیسے جائیں گے, ہم مطلب عورتیں گھبراتی تھیں اس چیز سے. بالکل. تو اب یہ ہے کہ مطلب آپ اب ہائی کورٹ بھی آپ آئیں, سیشن کورٹ آئیں, آپ کو وہاں پر خواتین وکلا کی بہت بڑی تعداد ملے گی جو کہ پراپر ان کے ڈیسک ہوتے ہیں, ان کے چیمبرز ہوتے ہیں, اور وہ فیمیل لائرس کو, کلائنٹس کو بہت اچھے سے فیسیلیٹیٹ کرتی ہیں. تو یہ زمانہ ډیر زیات چینج شوی ہے. بالکل میم دغه شانتي کوم خبره کو زموږه زیاتره ماغه کنه مایند کې راځي د فیمیل سایډ ته چې فیمیل ته کوټ کې زم چې هغه شانتي کې ورته دغه نه ورکړي چې سمره میل مخکې زی زم فیمیل ته موږ وګورو نو هغه همیشه په شا باندې پاتې شي. صحیح ده, د ډیسک والا خبره تاسو کا ګورنمنت ورته ورکړي, خو بیا هم زموږ سوسایټي کې میل هغه نه وړي چې هغه نه مخکې زنانه شي. آیا په کوټ کې هغه فیمیل څومره سټرګل کوي, هغه باوجود هم ریټرن کې څه نه ملاویږي, نو هغه سلوشن کوم ګور څه پکار دی ورته دا دی کړه. زما خو مطلب دا سیده آبزرویشن هم تاسو کوي, زما پرسنل اوپینین دی کہ ہر فیلڈ کے ہر طرف دا فیمیلز دپارا ڈسکریمنیشن ڈیر زیادہ دی, ہم کہتے ہیں امتیازی سلوک ہے. بالکل, چاہے آپ کورٹس میں ہوں, چاہے آپ کسی بھی آفس میں ہوں, بس آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں نا تو آپ کو قدم قدم پر ایسے جو ہے نا تفرقات کا یا امتیازی سلوک کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اور مطلب سے ہمیشہ دس سوچ کم کہ مطلب زمو پاپولیشن کے آبادی کے فیمیلز میلز نہ زیادہ دے, یعنی مونگا 51% کا نا, 1% ہم زیادہ ہیں. بالکل, بٹ اسٹل جو ہے اگر آپ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں چلے جائیں, کہیں پہ بھی چلے جائیں, آپ کو دیکھنے میں ملے گا کہ عورتوں کی سیٹس کم ہیں, مردوں کی زیادہ ہیں, اور چیلنجز ڈیر زیادہ دے, اور دا زما پرسن از اے فیلڈ کو میں ڈیر زیادہ نا کوئی بڑی پوزیشنز ہوتی ہیں یا کچھ بھی ہوتا ہے تو خواتین کو بہت کم وہ آٹے میں نمک کے برابر نمائندگی دی جاتی ہے. اور حالانکہ ٹھیک ہے ہمارے بھائی اس بات پہ ناراض بھی ہوتے ہیں کہ نہیں آپ کو ہم نے ایکولی رائٹس دیے ہیں, آپ کو سب کچھ, لیکن پھر بھی اس تک ہم نہیں ہمیں پہنچایا جاتا یا وہ ہمیں لیول پہ نہیں رکھا جاتا کہ جو ہم دیکھتے ہیں, یعنی ہائر پوزیشنز پہ ہمیشہ میلز کو رکھا جاتا ہے اور جو لوور پوزیشنز ہوتی ہیں ان پر ہمیشہ فیمیلز کو رکھا جاتا ہے. تو میری یہ سوچ ہے کہ اس میں جو ہے فیمیلز کو تھوڑا سا خود کو یونائٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے, خود اپنے لیے بھی اسٹرگل کرنے کی ضرورت ہے, چاہے کورٹس ہو یا چاہے کوئی بھی جگہ ہو نا. ٹرو پریکٹس دی ته پکار دی کنا نارمل کوم خبره کو چې مطلب سټرګل هغه کوي نو هغه پریکټس حواله سره هم خبره بیا راشي چې پریکټیشنز باندې هم کو ګور نظمګ زنانه ته نه ور کوي نو دا هم پکې مین جوړیږي چې هغه ته پریکټس لپاره هم زی ورکی. جی بالکل زی خوشتا مطلب اگر تاسو کورٹس کے راضی التا ډیر زیاد سینئر فیمیل لائرز هم دي او هغه نیو کمرز هم دي, جونیئرز هم دي, او پریکٹس لپاره خو مطلب سپیس اشتا, لیکن جو کچھ ایسے بیسک پرابلم ہوتے ہیں نا کہ جس کی وجہ سے فیمیلز ڈسکریج ہو جاتی ہیں اور موسٹلی فیمیلز دے لیو دا پریکٹس, وہ پریکٹس سے پیچھے ہٹ جاتی ہیں. لیکن آئی مسٹ سے یہ خبر حکم چی کہ مطلب اگر تاسو کورٹس کے برازی کا نا اخپل ذہن نہ دا خبرہ تاسو کیا کہتے ہیں نکال دے او باسی چیزے فیمیل ہم بس تاسو دا سوچو کہ یہ وکیل ہے ماں, یہ بھی وکیل ہے, یہ بھی وکیل ہے, میل فیمیل کے فرق کو بھول جائیں آپ اور اپنے پوزیشن جگہ بنانے کی کوشش کریں. بالکل میم تاسو دا وومن رائٹس خبر چی سنگ شروع کی اکڑلا اور هغه د ایجوکیشن اور هغه نه پس هغه خو جایداد کی حصہ دین علاوه کوم ګور نظم سوسایټي کې نور هم د سډیر خبرې دي چې هغه نه کله ودونه کیږي نو تاسو ته نه نشته دي صحیح ده د سټي سایډ ته کوي خو اوس هم کله طرف ته مونږ ګورو او ما کیسې روانې دي. آیا دغه شان کې سونه چې تاسو تراشي زګه چې بیا هغه اند کې سره ازي ډایورس دا یو ماغه سوچ چې نور سره میچ کیږي او بیا هغه خبرې کړي چې پلار به دې سوي فلانه بس پغمن کده سې کې سونه تاسو تراشي یا دغه ډایورس ولا خبره او شي یا دا غیناول کوم ګورو زموږ فیمیل ته پاغه شیز کې رائټ نه ملاويږي چې تاسو ته نو کې چې دغه فلاني سره واده وکړو کنو نو دې لپاره ستاسو سي لا کې کوم خبرو کو پاغي باندې اسلام پوینٹ اف ویو سره ډیفینیټلی ټول ته پتا چې تاسو کول دي خو په لا باندې کوم خبره کو نو آیا په دې کې کم د سکه پوینٹ راځي چې هغه پکار دي چې هغه هایلایټ شي ورته چې سوسایټي کې لا هم فالو کول دي. دا سی خبره دی کنه چې اگر تاسو چې دا وادو د پاره یو کوېسچن کړی فیمیل میریج دا د کلو سایډ کې د رورل ایریاز کې دا پرابلم ډیر زیات دی کې ارلی چایلډ میریج
दिस इज़ द मेन प्रॉब्लम. ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जो फीमेल लड़कियों की छोटी उम्र में शादी कर दी जाती है, बिल्कुल, तो हर लिहाज से द मेंटली, फिजिकली, इकोनॉमिकली वो अभी इस हद तक स्ट्रॉन्ग नहीं हो सकती कि वो एक सोसाइटी में कंट्रीब्यूट कर सकें या इवन वो अपने राइट्स के लिए भी बात कर सकें. ठीक है, एक पॉइंट तो ये हो गया. दूसरी बात ये हो गई कि लैक ऑफ एजुकेशन होती है. और दूसरा आपने कौन सा पॉइंट इसमें हाईलाइट किया था? मैम डाइवोर्स का. बिल्कुल, डाइवोर्स दा खबर देखा ना चाहिए. ऑफ कोर्स बीइंग अ मुस्लिम वो कहते हैं कि हलाल कामों में सबसे नापसंदीदा फेल दाज ना डिवोर्स का. लेकिन इन वेरी वो क्या कहते हैं मजबूरी के हालात में अगर फॉर एग्जांपल हम देखते हैं कि अगर फीमेल को बहुत ज़्यादा उसके राइट्स को या उसको फिज़िकली टॉर्चर किया जा रहा है या उसके हकूक़ उससे छीन लिए गए या जो भी मसाइल से वो गुजर रही है अपने शादी के बाद, तो वो एक आखिरी एक अपना जो कानूनी हक है वो ऑफ कोर्स डिवोर्स के थ्रू ही वो यूज़ कर सकती है. लेकिन अगर फॉर एग्जांपल मुंह सरचदा केसेस राजी करना द फैमिली या द प्रॉब्लम्स लोगों के 4-4 5-5 बच्चे होते हैं और दे वांट सेपरेशन और द जमूंग मतलब बीइंग अ प्रोफेशनल या बीइंग अ वुमेन या वो कहते हैं बहैसियत इंसान हमारा ये फ़र्ज़ भी बनता है और माँ दा कारम करे होदा से जो मुंगा अवल दा कोशिश कुछ द पैचअप बशी करना ऐसा हल निकल आए कि उसमें जो है वो फीमेल को भी नुकसान ना हो, उसके बच्चों को भी नुकसान ना हो, फैमिली को भी ना हो. तो द पैचअप द पारा मुंगा अवल कोशिश बकू. लेकिन जब वो बहुत हालात इस तरह के हो जाए तो हम कोशिश ये करते हैं कि फीमेल को ज़्यादा फैसिलिटेट किया जाए. मैम नूर खबर को खुद हमें वक्त दमक वगैरह पस तराजू मुक्सर से जल्दिया हर कले खबरिस मकाम के और मैम डेर खुल खबर होकर मतलब हमेशा जम कोशिश दा विच अगर नारीना द जनाना पैचअप पुशी अगर डाइवोर्स पूरे खबर लाने से चे माशुमानी और ज्यादा मुंगा मागा माइंडी चे माशुमान सफर शी ज्यादा सही दा नारीना व जनाना ब्यांग पल जवन उतीर की अगर कम माशुमानी अगर टूल उमर सफर शी. मैम तास वेली शुरू के मतलब माँ वुमेन राइट्स वन इनकार करे वुमेन राइट्स यो स्टार्टिंग तास सिंग करे आया नेशनल और इंटरनेशनल चिकम कार तासु करे दे अगर वेबिनार पर थ्रू करे दे का सेमिनार पर थ्रू करे दे और कने द द्वाड़ा कंबाइन करे तासु कार दस जिदा माँ दास से कार करे ना छिके मुंगा सबसे पहले मुंगा दागा गर्ल्स कॉलेज ना टारगेट करे हो. यानी चूँकि वो एक ऐसी एज होती है कि वहाँ पर फीमेल्स को अपने राइट्स के बारे में और उनके सोल्यूशंस प्रॉब्लम के सोल्यूशंस का भी पता होना चाहिए. तो डोमेस्टिक वायलेंस और स्पेशली जो हैरेसमेंट के जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसके ऊपर जो है फीमेल एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से मैंने स्टार्ट लिया और वहाँ पर बीइंग जो है मोटिवेशनल स्पीकर मैंने वहाँ पर काफ़ी अवेयरनेस सेशंस मैंने कंडक्ट किए और वायलेंस की डिफरेंट कैटेगरीज को हम लोग जो है फीमेल्स को एक्सप्लेन करते हैं और वहाँ पर हमें इतना पॉजिटिव रिस्पांस मिला क्योंकि उसमें कई फीमेल्स ऐसी थीं कि वो हैरेसमेंट से गुजर रही थी. फॉर एग्जांपल इंटरनेट पे फेसबुक के ऊपर, लेकिन वो उनको ये समझ नहीं आ रहा था कि हम किस चैनल को फॉलो करें और अपनी प्रॉब्लम जो है हम कहाँ पर लेकर जाएं. तो ऐसे जगहों पर जब मैंने स्टार्ट लिया वहाँ पर तो मुझे ऐसे बहुत सारी कंप्लेंट्स मिली कि उन्होंने कहा कि हम इस तरह की हैरेसमेंट से गुजर रहे हैं और वायलेंस इज़ नॉट ओनली द फिजिकल, सिर्फ एक जिस्मानी तशद्दुद नहीं होता. वायलेंस इज़ द मोस्ट डेंजरस इज़ द मेंटल वायलेंस, वो एक जहनी तशद्दुद. तो वो कहती है हम इस मेंटल स्ट्रेस से गुजर रहे हैं कि हम ब्लैकमेलिंग का शिकार हो रहे हैं, हमें हैरेस किया जा रहा है. तो जब मैंने ये सेशंस स्टार्ट करना शुरू किए तो मुझे बहुत ज़्यादा फीमेल स्टूडेंट्स ने, मुझे यंगस्टर्स ने उनसे काफ़ी ज़्यादा कांटेक्ट किया. इसके अलावा इंटरनेट उस पर रेडियो के ऊपर, इंटरनेट पे, यूट्यूब के ऊपर, टीवी चैनल्स के ऊपर, यहाँ पे खैबर टीवी के ऊपर भी मैंने ऐसे बहुत सारे सेशंस कंडक्ट किए कि जिसमें जो है वो फीमेल राइट्स के बारे में एक अवेयरनेस और उनकी डिफरेंट कैटेगरीज के बारे में हमने औरतों से बात की, हमने ऑनलाइन भी औरतों से बात की, हमने उनको जो है एक रास्ता दिखाने की कोशिश की. विमेन डे हर साल सेलिब्रेट किया जाता है, तो विमेन डे पर मैंने जो है वो रेडियो के ऊपर काफ़ी ज़्यादा किया, सामने भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के साथ मैंने एड्रेस किया. तो बीइंग द मोटिवेशनल स्पीकर जो है काफ़ी ज़्यादा फीमेल्स को हम लोगों ने इस तरीके से सपोर्ट करने की कोशिश की. बिल्कुल मैम नूर खबर को जम पहल नौशरवान भाई ने तो पुस कम ओसा पूरे दा कुकिंग कम साइट और ऐसे नौशरवान भाई इससे सम पाखा कड़ला जी वा समोसे बिल्कुल रेडी और चाप से कम या फ्राई चीज़ लगा दी और दा बस फ्रेश लगा
د سموسو زم چې ریسیپي خو یو خای کنه ځکه چې هر یو کس ته ما تیار سموسې زم چې رونړي هم تاسو ول ریسیپي یوز کی جی سموسې ټول مخکې ما دا میده غشته تقریبا یو 2 پیاله هغه کې چې کوم دی ما یو پیاله پیاغ چولیو یو پیاله اوب هغه کې مخه هغه چې کوم څه تاسو ډو جوړه کې کنه هغه تقریبا یو 10 منټو لپاره پرې ده ک زیات هم خو زیات بخي هغه چې کله تاسو ډو پرې ده هغه نه پس به تاسو هغه نه سموسې جوړه کې چې کله سموسې جوړه کوشش کوي چې لکه داسې اویلی شان کې نو ډېر خرازي هغه کې فیلینګ چې کوم دی فیلینګ کې ما شمله مرچ گاجر پیاز ټماټر شین مرچ کې دھنیا او پودینه د دې فیلینګ ما چولې دي او ساس مخکې فرای او واو اور دینا پس به مونږ ټرای کوو او زبم ټرای کوم ملمنه به هم ټرای کوي چې هغه ټیسټ به بیا مونږ نو شروان بھائی ته وایو ځکه نو ډاوټ د نو شروان بھائی لاس کې چې کومه غذایقه ده همیشه د سپورت نه لازم ضرورت هم دای پخ کړیو دی پخ کړیو ذایقه واقعي ډیره ښه نو شروان بھائی په دا ورځ باندې ویل شي چې رضیه د ورځې خوراک کې بدل تراشي نو شروان بھائی زم چې تاسو د بل چې هم فرای کوي دا دغه کوي او مونږ میډم طرف ته راځو میم د وومن رائټس خبره کوي کنه وومن رائټس او ماغه ده ټول نه پہلا ایجوکیشن دین علاوه د وومن رائټس څه دي بالکل ایجوکیشن از دا بیسک مین رائٹ ٹھیک ہے جو کہ ہر لڑکی کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرے لیے ایجوکیشن کتنی امپورٹنٹ ہے بیکاز لائف میں آپ کو ایسے چیلنجز سامنے آ جاتے ہیں کہ اگر آپ اس وقت آپ کے پاس یہی آپ کی ایجوکیشن تعلیم ہی آپ کے کام آتی ہے ٹھیک ہے تو اس سے آپ اپنے آپ کو اکنامکلی بھی امپاور کر سکتے ہیں سیکنڈ از ستاسو اخپل دسے قانونی رائٹس دے لیگل رائٹس سے دے کہ مطلب آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اگر فار ایگزامپل دا خپل فیملی کے یا دا خاندان کے جو وراثت کے منتدہ پر یعنی باپ کی طرف سے ہمیں کوئی جائیداد میں سے اگر ہماری حق تلفی کی جائے یا ہمیں ہمارا حصہ نہ دیا جائے تو یہ ایک عورت کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا قانونی حق کیا ہے شرعی طور پر بھی قانونی طور پر بھی اور میں کتنے حق کی جو ہے میں وہ ہوں کیا کہتے ہیں حقدار ہوں میں اور اس کو کس طریقے سے لینا چاہیے کیونکہ یہ اس کا حق بنتا ہے ٹھیک ہے تو بدقسمتی سے عورتوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ یہ بھی ہمارا کوئی حق ہے بس ان کے ذہن میں یہی چیز ڈال دی جاتی ہے کہ مطلب تاسو چدے بس اخپل روریان تور کیچے بس ان کا حق بنتا ہے آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے معافی ورک یا ہو جی بالکل ادھر سے ہم سوسائٹی کے دام دی کہ تاسو اخپل حق محرم معاف ہو گئی یہ بھی تو ہوتا ہے نا تو آیا دا ضروری ہے کنا اور کول پکار دی مطلب حق مہر خدا سے دیکھیں دا خود سنت دے یہ تو ہماری ایک عورت کے لیے کتنی اسٹرانگ چیز ہے اس کو فائنینشلی اس کو اسٹرانگ کر دیتی ہے کہ یہ اللہ نے بھی ہمارے لیے قرآن نے سنت نے رسول نے یہ قانونی طور پہ بھی یہ رکھا گیا ہے کہ یہ تو بہت ضروری ہے لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ ایک مائنڈ سیٹ بنا دیا جاتا ہے کہ بس تاسو دا معاف ہوگی تو بس اپنے بھائیوں کو بھی معاف کر دو شوہر کو بھی معاف کر دو بس تاسو ہر چپرے دی بس عمدہ شانتی او بیا بات کی عمدہ ویلې شي چې ستاسو حق نشته یا تا خو معاف کړی دی کډیر هم ضرورت شي هغه یو 2 روپے یا زمم چې هغه شانته هیلپ آؤٹ کیږي نه چې څنګه سوسایټي کې یو خور رور ته پکار دی چې یو بل سره هیلپ شي میم ہریسمنٹ خبره ډیفرنٹ فیلډ کې کیږي زه به همیشه دا خبره کوم چې مطلب صحیح ده زنانه هم کیږي نارینه هم کیږي دواړه کیږي خو کومه ګورو نو فیمیلز په هر یو دغه کیږي نارینه خو بیا هم چلو جواب ورته ورکړي خو فیمیل بس چوپ شي وایي چې بده خبره ده دا بس کیږي په وکلا کې کومه ګورو آیا په دغه فیلډ کې هم کیږي ہریسمنٹ کنه کیږي دا صدی کا نا چې مطلب اول خدا پکار چې مونږ ته پته و کې دا هریسمنٹ مطلب څه دی د دې میننګ څه دی د ډیر زیات براڈ کیټیګری دا یعنی ہم لوگوں نے ہیرسمنٹ کو ایک 2 چیزوں تک پہ رکھ لیا ہے نا ٹھیک ہے نا کہ بس ہمیں کسی نے فزیکلی ہیرس کر دیا ہے یا کچھ ایسا نہیں ہے ہیرسمنٹ از ڈیر زیادہ براڈ کیٹیگری دا اس میں اگر یہ ہے کہ فار ایگزامپل تاسو یو آفس کے ٹھیک دیکھا نا یو ڈپارٹمنٹ کے آپ کو ڈی پروموٹ کیا جائے آپ کو آپ کی سیٹ سے ہٹانے کی کوشش کی جائے ٹھیک ہے نا آپ کو مینٹلی اس طریقے سے ٹارچر کرنے کی کوشش کی جائے تو دا ہم ہیرسمنٹ کیٹیگری کے راضی ہیرسمنٹ صرف یہ نہیں ہوتا کہ کوئی آپ کو جو ہے وہ تھپڑ مار دے یا صرف آپ کو جو ہے اور کسی طریقے سے نقصان پہنچائے ہیرسمنٹ دے ہر یعنی آپ کو جو ہے مینٹلی ٹارچر کرنا بلنگ کرنا تنگ کرنا چھیڑنا اور تنگ کرنے کے ڈفرینٹ طریقے ہوتے ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا
بتایا آپ کے انکریمنٹس روک دینا, آپ کی جو بیسک لیوز ہوتی ہیں, میٹرنیٹی فار ایگزامپل لیوز ہوگی, یعنی ہر اس طریقے سے نا کہ عورت کو وہ کیا کہتے ہیں تنگ کرنے کی کوشش کرنا, یہ سب ہیرسمنٹ کی کیٹیگریز میں آتے ہیں. تو اگر ہم, لیکن یہاں پر موسٹلی یہ آتا ہے کہ جی اس میل نے فیمیل کو جو ہے وہ بلیک میل کرنے کی کوشش کی ہے, ہیرس کرنے کی کوشش کی ہے غلط طریقے سے, وٹ ایور جو بھی ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ایز یو نو کہ اب تو لوگوں کو پتہ بھی چل گیا ہے اور اس بارے میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس بھی کام کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو کے پی گورنمنٹ کا ہی کام کر رہا ہے, پروٹیکشن اگینسٹ ہیرسمنٹ, کے پی آمبس پرسن اس کے لیے کام کر رہا ہے. تو اس کا پراپر میکینزم ہوتا ہے, آپ وہاں پر اپنی اپلیکیشن دیتے ہو, اس کے بعد دونوں پارٹیز کا جو ہے وہ ان کو بٹھایا جاتا ہے, دونوں کی کمپلین سنی جاتی ہے, ڈیفینڈنٹ کو بھی موقع دیا جاتا ہے. تو اسٹیپ بائی اسٹیپ ایک سارا وہ ہوتا ہے اور اینڈ پہ اس کا سولوشن نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو کورٹس کا آپ نے جس طرح کہا, تو خواتین وکلا تو اپنے رائٹ سے زیادہ اویئر ہوتی ہیں, ان کو پتہ بھی ہوتا ہے, لیکن پھر بھی کورٹس میں بھی جو ہے وہ ہیرسمنٹ کمیٹیز ہیں, جو کہ وہ کمیٹیز جو ہیں ان کے کام کر رہی ہیں کہ جو فار ایگزامپل اگر کسی خواتین وکلا کو ہیرس کرنے کی کوشش کی جائے تو وہاں پر بھی ایسی چیزیں جو ہے وہ جو ہے اس کے لیے خواتین کے رائٹس کے لیے کام کر رہی ہیں. اور ناٹ اونلی ان دا کورٹس بٹ ایوری ویئر, ہر ڈپارٹمنٹ میں اب ایک ہیرسمنٹ کمیٹی بنا دی گئی ہے, اور اس ہیرسمنٹ کمیٹی میں ایک فیمیل ممبر ضرور ہوتی ہے, کیونکہ فیمیل اس کا شکار ہوتی ہے. خود دمے وقت شوی ذکر شد دمه هم ضروری وي, میم ته هم دمه ضرورت تاسو چرته زیمت ګوري خبریز ماخام کله یو ځل بیا اور مونږه خبره کوله زموږ هراسمنټ کیسونو حوالې سره. میم زیاتر نارینه زم چې دا مونږ نه ډېره غټه ګیله کوي چې صرف زنانه نه وي بلکې نارینه سره هم دغه شیزونه کیږي. نو نارینه کیسونه هم که وګورو شته دی, خو څومره پرسنٹ کیسونه راځي؟ بالکل بالکل ہیرسمنٹ ضروری خونشتا ہے کہ مطلب خالی فیمیل ہم ہیرس کی گی, بالکل دیکھیے مطلب میلز ہم ہیرس کی گی, عورتیں مردوں کو بھی ہیرس کرتی ہیں, لیکن دے پرسنٹیج کم دی جو ہے اس کا ریشو اتنا زیادہ نہیں ہے, کیونکہ ہم نے کچھ کیسز دیکھے تھے کچھ ڈپارٹمنٹس میں, اس طرح ہمیں سننے کو بھی آیا تھا, دیکھنے کو بھی آیا تھا کہ وہاں پر جو ہے وہ فیمیل امپلائیز نے میل اپنے باسز کو یا میل امپلائیز کو جو ہے یہ سوری میل امپلائیز نے اپنے فیمیل امپلائیز کو وہ کیا کہ انہوں نے ہمیں ہیرس کرنے کی کوشش کی ہے. لیکن بس ساری باتوں کی ایک بات یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ کو جو ہے پتہ ہونا چاہیے اپنے رائٹس کے بارے میں, اویئرنیس آپ کو ہونی چاہیے کہ آپ کس جگہ پر اپنے لیگل رائٹس کو یوز کر سکتے ہیں. چاہے وہ میں جسٹ فیمیل کے حوالے سے نہیں کہوں گی, میں میلز کو بھی کہوں گی. سملرلی ظاہر ہے میل کو بھی ایسے تمام مسائل سے گزرنا پڑتا ہے. تو میرے وہ جو بھائی سن رہے ہیں خالی تاسو دا سوچ ما کہ میڈم بس دا فیمیل رائٹس دا پارا خبر ہے کی مونگا میل رائٹس دا پارا ہم ہمیشہ خبر کو, اور سوسائٹی میں جہاں برے لوگ ہیں وہاں اچھے بھی لوگ ہوتے ہیں. اور جس طرح آپ نے کہا کہ ہماری بیک بون, تو یہ میلز ہی ہماری بیک بون ہوتے ہیں. ہم مطلب ہمارے فادرز کی شکل میں, ہمارے بھائیوں کی صورت میں, ہسبینڈ کی صورت میں, تو یہ سارا کچھ یہ ہمارے سپورٹ ہی ہوتا ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ عورتیں ہر فیلڈ میں جو بہت ترقی کر گئی ہیں وہ اسی وجہ سے کر گئی ہیں, ان کے سپورٹ کی وجہ سے ہی ہے. میم بلا خبر ز کومه د هراسمنت حواله سره زموږ ټیک ته چې څومره هم سوسایټي کدس کې سونه مونږ وګورو چې زنانه هرس شوي ناغې ته سناسه سزا ملاو شي لا پر دغه باندې کدا وکلا والا کیسز مونږ ګورو نو آیا د هغې ته چې کومه سزا ملاو شي هغې په وجه باندې هغې هغه پراپر چې کوم د لا والا فیلډ دی یا پروفیشن دی هغه خرابېږي, څه امپیکٹ یا افیکٹ پہ پروزی ہو کنا ہیرسمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے. دیکھیے اس میں تو یہ ہے کہ سچ کوئی ایسا کیس ابھی سامنے آیا نہیں ہے کہ جس میں جو ہے وہ کوئی سیریس نیچر کا ہوا, کیونکہ میں نے آپ سے کہا نا کہ خواتین وکلا اپنے حقوق سے اویئر ہوتی ہیں, ان کو پتہ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اور اگر کوئی ایسے کوئی مسائل ہوتے ہیں تو اس کا پراپر ڈسپلنری کمیٹی ہوتی ہے جس میں وہاں پر آپ اپنی کمپلین دے سکتے ہو, اور اس پراپر ایک پراپر میکینزم اس کے اوپر کام کیا جاتا ہے. تو ایسا کوئی سیریس نیچر کا تو کوئی کیس آیا نہیں ہے کہ جس میں جو ہے وہ خواتین کو اس چیز سے گزرنا پڑا ہو, یا اسپیشلی وکلا کو, کیونکہ جو ہے اچھے لوگ بھی ہیں, برے لوگ بھی ہیں, فیمیلز کو رسپیکٹ بھی دی جاتی ہے بہت زیادہ. تو یہ چیزیں تو ہیں وہاں پہ, نیگیٹو پازیٹیو دونوں ہیں. مطلب ہر فیلڈ کے ہر ځای کې ویلی شي چې خو بد کسی کیږي, خو بس صرف دومره پکار دی چې زنانه ته د خپل حق د خپل هغه کم لا یا کم اسلام سایډ نه ورته ملاو شي, هغې
لحاظ سره اویرنس ورته پکار دی اور نہ کہ مونږ وایو چې هر یو کس بد دی بلکہ اچھائی اور برائی اپنے آپ میں بھی ہوتی ہے کہ انسان اپنا اچھا ہو تو ساری دنیا اچھی ہوتی ہے. نو شیروان بھائی طرف تزم نو شیروان بھائی جی زما بالکل تیار دی, دل لگا کے کام کر رہے ہیں آپ. جی بالکل ریڈی دی. شیروان بھائی د دې زم چې تاسو ریسیپي وای او زبردست شم دا به راوچت کوم بیا به مونږ په میډم باندې هم ټرای کو چې دا ټیسټي کوم دا غي زم چې ریسیپي تاسو وای کنه همدغه بیا انسان سره کیږي چې وای خورم. اچھا جی نو شیروان بھائی ریسیپي ها ګرام کتونکو د ما مټن غشو تقریبا 1 کیلو اما تاسو کله ځنه او تاسو چام جوړ کنه او تاسو چام جوړ کی چې کله ما راوړ هغه ما کله ما په خپل د کې چې یو ټی سپون مالګه غشته 2 ټی سپون ما د کې غوړی چولو او 3 ټی سپون د کې ما 3 ټیبل سپون د کې ما لیمن جوس غشو لکه ما دا خاص سټیم کړ چې خاص سټیم شو خنرم شو انا په ما سایت تکي خو چې کله یخ شي د کې کوم انګریډینټس یوز کیږي تاسو نوٹ کې مکس مساله 2 ټی سپون زیرا پاوډر 1 ټی سپون دھنیا پاؤڈر 1 ٹی سپون د کې کوم هغه چې کوم د لیمن جوس 3 ټیبل سپون مالګه تاسو خپل ټیسټ سره دړه مرچ چې کوم دی 1 ټی سپون سویا ساس 2 ټیبل سپون او سرکه چې کوم دی هغه یا لیمن یا سرکه تاسو چې دا ټول مسالې به د کې مکس کړئ چې کله دا مکس شي خبره غشي دینه پس چې کوم تاسو د باندې یو پیاله میده واله هغه به لاول کوټینګ وکړئ ان پس په انډه باندې ډیک کې هغه نه پس په بریډ کم جوړول آسان دی طریقه ده. بریډ کم چې کوم دی کنه ډیر آسان ګران کو تاسو بریډ والے هغه چې کوم دی کرش کې لاول ډرای کې بیا غنه پرس کرش کې هغه کې بعد 2 ټیبل سپون تاسو واچوي کوپرا پاوډر چې کوم کرش کوپري ایسا چې کوم دی نو کرسپي ډیر خراب. واو مونږ ته پکار دی چې دا مونږ ټرای کوو خو میډم ته ورکوم چې میډم پہله تاسو لګ چې دا غوسه شاید مطلب کرسپي دا هغه وایي چې دا بریډ کرمز یس میډم زیل ته کې एकदम اور بیا به تاسو باندې ټیسټ کوم چې دا څنګه دی ځکه چې یو دوه خبرې به یا الله خیر پریوتو ما ته پته وه خو دلته کې به زه دا کېدم او میډم مونږ خپل ټاپک طرف ته راځو ځکه چې زمونږ که مونږ خبره کوو د وومن رایټس حوالې سره خبره کوو فیمیل ته کم ایج نه پکار دی چې مونږ اویر کو هغه چې ستاسو دا رایټس دي ایون تاسو چې څنګه وویل چې ما کالجز او دغه شانتي کې سیمینارز هم کړي دي نو هغه سیمینارز ټایم کې مونږ ته پکار دی یا یو ایج مونږ ته پکار چې هغه ایج نه سٹارټ ورته واخلو. داسې دي که نه چې زما خو د پرسنل اوپینین داسې دي که نه چې کې خپل کور نه مطلب تاسو اگر یو مور ہے که نه بینگ اے مدر اگر آپ کی بیٹی جو ہے ایک ایسی ایج پر پہنچ جاتی ہے کہ تھوڑا اس کے اندر ایک سمجھ بوجھ آ جاتی ہے تو زما خو دا سوچ دی کہ تاسو آغا ٹائم نہ خپل لور نہ مطلب دا سے اوکے کا نا ایک اویئرنیس سمجھانا شروع کریں اس کے بارے میں مطلب کہ ابھی جب وہ ایک اسکول گوئنگ ایج سے بچیاں آہستہ آہستہ سمجھدار ہونا شروع ہو جاتی ہیں ٹین ایج سے اسپیشلی تو میرے خیال سے گھر سے ہی بینگ اے مدر اگر آپ اپنی بیٹیوں کو ان کے بیسک رائٹس اچھے برے کا کہ آپ کو آگے کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے یا آپ کو جو ہے جو اگر آپ کو فار ایگزامپل خدا نہ خواستہ کسی مسائل سے گزرنا پڑے تو اگر وہ کہتے ہیں نا کہ ایک پڑھی لکھی عورت جو ہے پورا ایک پڑھا لکھا معاشرہ جنم دیتی ہے تو بات وہیں پر آ کر ختم ہو جاتی ہے کہ اگر ماں پڑھی لکھی ہے اف شی از ایجوکیٹڈ تو ہی وہ اپنی بیٹیوں کو آگے اپنے بچوں کو اویئر کر سکتی ہے. تو جب وہ گھر سے ہی یہ چیز لے کر نکلیں گی ان کی مائیں ان کو پہلے سے ایکوپ کر دیں گی تو جب وہ آگے اسپیشلی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں آتی ہیں تو وہاں پر ان کو پروفیشنلی بھی ہم لوگ جو ہے ہمارے ڈفرینٹ سیشنز ہوتے ہیں تو وہاں پر ان کو اس چیز کے بارے میں ٹیکنیکلی اور لیگلی ان کو جو ہے اویئرنیس دی جاتی ہے. لیکن آپ کی جو پہلی سیڑھی ہے وہ آپ کے گھر سے شروع ہوتی ہے اور اس کے لیے یہی شرط ہے کہ ماں کا پڑھا لکھا ہونا ضروری ہے. زیاتره ما غوي کړ چې فیمیلز کوم خبر کو د مېندو خبر ډېر هغه شانتي کې وی چې اویر کول نه شي خپل بچي نو هغه د پاره هم بیا د سکه یو وکلا یا د شانتي کې موږ د مشرانو یا کوم په کسي هغه سره انټریکشن پکار دی ورته. بالکل دیکھیں اس میں آپ جو ہے وہ کاؤنسلنگ ڈیر زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ اس میں بینگ اے فیمیل لائر آپ کاؤنسلنگ کر سکتے ہیں گرلس کی لیگل رائٹس کے اوپر اور آج کل ماشاء اللہ انٹرنیٹ کے اوپر میڈیا کے اوپر کافی زیادہ اس کے بارے میں ہو رہی ہے اور اس بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کے بارے میں کبھی بات نہیں ہوتی تھی. آج جو ہے ان سب چیزوں کے بارے میں لوگوں میں شعور آ گیا اور وہ بات کرنے سے ہی آتا ہے کاؤنسلنگ سے ہی آتا ہے. تو میرے خیال سے
کہ فیمیل لائرز اس میں اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں. صحیح کتن کو موږ سره یو ورکوټ شان د مینه د مینه پس راځو تاسو مزه چړته بیا هر کلی او هغه دا سامان چې کله کور کې مروړي کنه هغه لاسونه بیا هم داسې داسې پاکوم. ښه راځم میډم طرف ته. میم خوراک خو ما ته خوشبو ډېره راځي اوس مې زړه غواړي چې وخورم خو تپوس کول ضروري دي. میم اکثر که موږ وګورو زموږ هر فیلډ کې زنانه چې کله څه کار ته مخه کړي نو ډېر زیات مشکلات دي چیلنجز هغوی ته ډېر پیش کېږي. نو هغه کم داسې کې چیلنج یو خو خپل ځان نه ځم چې شروعات وکړئ تاسو کم چیلنجز فیس کړي. بالکل بالکل دا چې دی که نه انفارچونیٹلی دا زمونږ سوسائٹی چې دی ایک تو ہم ہیں ہی تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں اور وہ ایک ترقی پذیر انڈر ڈیولپ کنٹری ہیں ہم لوگ, ٹھیک ہے نا. تو زمونږ سوسائٹی کې او سپیشلی خیبر پختونخوا کې تاسو وګورئ د پښتون سوسائٹی چې دی هغه کې د فیمیلز دپاره ډېر زیات چیلنجز دی. مطلب فار ایگزامپل تاسو چې خپل کور نه بهر به راځئ که نه آیا ایجوکیشن دپاره آیا جاب دپاره تاسو ته بس یعنی ہر قدم کے بس تاسو نه دغه ہرڈلز ملاویږي, مشکلات آپ کو ملیں گی, ٹھیک ہے. اگر فار ایگزامپل تاسو مطلب یو مور اگر آپ کے بچے ہیں تاسو سره معشومان دی تو پھر تو عورتوں کے لیے جو ہے نا وہ کہتے ہیں گھر کو بھی لے کے چلنا, ساتھ اپنے کام کو بھی لے کر چلنا, وہ ایک خاندان کو بھی لے کر چلنا, تو یہ اتنے زیادہ مسائل کا اس کو سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن سب سے پہلے دا فرسٹ ہرڈل چی دی آہا دے ایجوکیشن دا پارا دے دا زمون فیملیز کے دا سے یو کانسیپٹ دا کہ بس اس کی جلدی سے بس اب یہ بڑی ہو جائے جلدی سے اس کی شادی کر دینی ہے, دمرا بکار نشتے کہ دیکھیں دیر زیادہ انویسٹمنٹ بہو کو اتنے پیسے اس پر لگاؤ, اس نے تو ویسے بھی شادی کرنی ہے بلکہ تبلاڑ بچی, تو اس کے اوپر اتنے لاکھوں روپے خرچ کرنے کی اس کی تعلیم پر کیا ضرورت ہے. اول خدا بکار دی چی کہ دا زمونگا خپل سوچ چینج بہو کو کہ ضروری نہیں ہے کہ تعلیم صرف لڑکوں کو ہی فائدہ دے. ماں تاثر خبر کرنا چاہیے کہ ایک ایجوکیٹڈ ماں جو ہے وہ پورے خاندان جو ہے وہ کرتی ہے, وہ پڑھی لکھی ہوگی تو آگے اپنے بچوں کو بھی شعور دے سکی, ان کو گھر میں پڑھا سکتی ہے, ان کو فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہے, ان کو صحیح اچھے بری کا فرق بتا سکتی ہے. تو سب سے بڑا ہرڈل تو یہی ہوتا ہے کہ تعلیم کے معاملے میں, ایجوکیشن کے معاملے میں بیا زما شدہ یو ماں سروے کرے ہو زما آبزرویشن دے دا فیمیل کوٹا ڈیر کم دی, مطلب جابس میں فیمیل کا کوٹا زیادہ ہونا چاہیے. ہاں جی بالکل, تو فیمیل کوٹا زیادہ ہونا چاہیے, پوزیشنز زیادہ سے زیادہ ان کے لیے ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ ڈپارٹمنٹس میں, آرگنائزیشن میں جو ایسی اگر ورکنگ مدرز ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیا جائے, ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. تو یہ تمام چیلنجز ہیں جس سے عورت نکلتی ہے اور ہم سب گزرتے ہیں. مونگم ہم نے بھی گزارے ہیں, مونگم دا پاس کرے تاسم کرے, یعنی ہر عورت کسی کو یہ چیز تیار نہیں ملتی ہے. عورت کے لیے اس سوسائٹی میں زمونگ معاشرہ کے ڈیر زیادہ چیلنجز تھی, اور تب کہیں جا کر ہم لوگ اور اسٹل دا خود اسٹرگل ٹو ٹول جون کے دے آخری دم تک ہماری اسٹرگل چلتی رہتی ہے. تو لیکن ہمت نہیں ہارنی چاہیے اس میں. اور زنانه هم په دغه شیز باندې هغه یو دوه درې کوم خبرې کو کنه یو بیک بون زمونږ سترونګ پکار دی پاغي باندې زم چې خړ اسټرګل هغه کولې چې په شا باندې وګوري یا پلار یا ورسره رول یا دغه شان خاوند دا غي په شکل باندې ورته بیک بون ان ډیفینیټلی بیا هغه مشکل کاروم کولای شي ځکه چې بس وای مونږ کولای شو او په شا باندې زمونږ ولاړ دي. میم هغه زنانه کوم خبرې کو چې کم خپل رائټس لپاره आवाज نشو چتوله اور اوما خبره بیا راشي چې خلک بسوي کور والا بسې خفن شي, مور او پلار او مروریان خفن شي, هغه فیمیل ته سم میسج ورکوي چې هغه خپل आवाज اوچت کی پرایټ وی باندې کوم خبرو کو, اور بیا هغه زنانه چې کم هرس کیږي اور هغه چپ ناشتي وي خپل کیسې او ما شانته چپ ساتي اور دا هغه سروشي بیا سبا غي بچو سروشي ایون هغه بچی مو ما شانتي کې چوپ خاموش او مور ته کوم ویني ورتي چې بس چوپ شه بد خبر سم میسج ورکول غواړي چې څنګه باغی ځان پروټیکټ کوي او څنګه طریقې سره په د مخ کې ژوند تیري. بالکل میسج تو میرا یہی ہے کہ اگر عورتوں اگر ایسی کسی پرابلم سے گزر رہی ہیں عورتیں
کسی بھی لیول پر, چاہے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں, چاہے ورکنگ پلیس کے اوپر, کہیں پہ بھی, تو میرے خیال سے اس پہ چپ نہیں رہنا چاہیے. ماشاءاللہ لوگوں میں اتنی اویئرنیس آ گئی ہے, فیس بک, انٹرنیٹ, سوشل میڈیا, آج کل بچہ جو ہے اس سے واقف ہے, اس کو یوز کرتا ہے. تو آپ ایسے فورمز کو اپروچ کریں, فیمیل لائرس کو اپروچ کریں. اگر فار ایگزامپل آپ ان مسائل سے گزر رہی ہیں, اسپیشلی آپ نے ہیرسمنٹ کا بتایا, سائبر تھریٹس کے بارے میں ہو گیا, بلنگ ہو گئی, بلیک میلنگ ہو گئی, انہیریٹنس کے آپ کے مسائل ہو گئے, فیملی کے مسائل ہو گئے, تو میرے خیال سے اب وہ دور گزر گیا ہے کہ اب چپ نہیں رہنا چاہیے, اور کوئی بھی مسئلہ ہو آپ کو جو ہے سامنے آنا چاہیے. آپ آیا جو ہے وہ کورٹس کے تھرو بھی رجوع کر سکتے ہیں, ڈفرینٹ آرگنائزیشن کے بھی تھرو بھی آپ ان کو رجوع کر سکتے ہیں. خو میم دلته کې ستاسو دا خبره زه دلته کټ کوم چې زموږ زیاتر زنانه عمدغه وایي چې پکې زموږ نوم رانه شي, ایون که هغه هراسمنٹ کیسونه او که دغه شانتي کې نور هم باغی کې خپل نوم نه دغه بالکل اس کے حوالے آیا دې سره جی جی بالکل هر طریقه شته, بالکل د مونږ سره داسې فیمیل خبره کړو چې کې دا چا مونږ ته هغه بلیک میل کوي فیس بک کې, لیکن مونږ مطلب داسې به وکړو چې زمونږ نوم مخ کې بنا راځي, نہ ہمارا نام سامنے آئے, نہ ہماری آئیڈینٹی. تو اس کے لیے پراپر ایک طریقہ ہوتا ہے, پراپر جو ہے وہ ایف آئی اے یا سائبر کرائم کے تھرو ہم کوشش کرتے ہیں کہ فیمیلز زیادہ سے زیادہ ان کو ہم پروٹیکٹ کریں اور ان کے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں. اور کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ایک سوسائٹی, ایک فیملی کا سسٹم ہے, عورتوں کو ہم نے عزت کو پروٹیکٹ کرنا ہے, تو ہم کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ فیمیل کو پیچھے رکھ کے سامنے ان کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی جائے. بالکل. اور دغه ډیر ښه میسج هم ورکړ چې مطلب आवाज اوچتول پکار دی, هغه په ډیفرنٹ طریقو سره. ایون چې میم خبره وکړله نو هغه پروفایل زموږ دومره سایبر کرایمز پروفایل دی, یا هغې نه علاوه که مونږ ډېر ور زموږ ډېر دغه شانتي کې انویسټیګیشن ډپارټمنټ څه دی چې مونږ به سیف یو, زموږ نوم به سیف وي, مخکې به نه ځي. که هغه زه یم, که هغه نورې زنانه دي, او که هغه تاسو یې, نو انشاءالله په دغه شیزونو باندې که مونږ لږ شانتې خپل ځان کیر وساتو, د خپلو ماشومانو, او هماغه خبره ده چې یو ایج چې کوم سټارټ کېږي, ټین ایجر سټارټینګ شي, نو ډیفینیټلی خپل بچو ته پکار دی چې هغه اویر کو د ښه بد. هغه ویلی شي که نه چې ګډ ټچ اور بیډ ټچ, اور د هغې دغه کیسې چې کومې وایي که نه دغه ډېر مین وي. سبا زموږ بچي لاړ شي په سوسایټي کې کار کوي, په یو کمپني کې ارګنایزیشن کې کار کوي, نو هغه که هلته کې څه هم فیس کوي, یو فرینډلي ماحول به ورسره وي, ځکه چې موږ وخت سره هغې ته هر څه ښودلي وي, بچو ته ویلي وي چې دا ښه دي, دا بد دي, اور هغه به ایزیلی موږ سره هر یو شیز شیر کوی شي. آیا که موږ دغه د خپل کور نه شروعات وکړو, نو زه یم چې ډېر به ښه نن نه وکوي, اوس نه وکوي, نو سبا به نه بچو ته داسې مشکلات فیس کېږي, نه به فیملیز ته کېږي, نه به مور ته کېږي, نه به پلار, او دغه ټول فیملیز به ډېر نه سفر کېږي. او په ټایم باندې چې څه هم سټپ یې هغه اخیستل پکار دي. تھینک یو میم, ډېره مننه, ډېرې ښکلې خبرې وشولې, او ایون اویرنیس حوالې سره ډېر تاسو ته انفارمیشن ملو شو. امید لرم چې ډېر به ښه لګېدی دغه پروګرام. نوشروان بھائی ډېره مهرباني دغه ښایسته خوراک لپاره, او الله دې تاسو ته نورم لوی ژوند درکړي, او الله دې وکړي چې سبا تاسو موږ ته نور ښایسته خوراکونه کوي. خپل ډېر خیال ساتئ, دوباره به ملاقات کېږي. دا لوی الله.